سورة مومن په دې سورة مومن کې مونږ یو آیت پاتې شو آیت نمبر 29 آیت نمبر 29 دا یو آیت مونږ نه دی کې پاتې شو سورة مومن آیت نمبر 29 صفحہ نمبر 28 صفحہ نمبر 28 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا قوم لكم الملك اليوم إذا قوم استاسبا شهد پنن ارز باندي ظاهرين في الأرض غالب يپزمگا فمن ينصرنا فسوق دې مدد کړی زمونږه من بأس الله دل تعالی د عذابنا ان جاءنا كترها غاشي ممتا قال فرعون نقول فرعون ما أريكم زن خيمة ستا إلا ما أرى مگر هغسا تزخ پل گورم وما أهديكم وزلرنا خيمة ستا إلا سبيل الرشاد مگر لالا درستي